سیاست د زداوی مزمو خو ارادي دادي چې عمران خان را کوست کې زپی کې نه ما خو مطلب دا دی چې د ارڅ دی خپل خپل لیمټ دی کنه زما خو د عمران خان پر سیم کوکا دا خو چې وزیر اعظم تو پور میراده دا وزیر اعظم کینګ ما ان شاء الله کمم نه ما دامه موبرا د وزیر اعظم پور میراده شته او ان شاء الله د دې ټول چارمنګ د پاره د دې ټول د باجول د پاره السلام علیکم کتون کو سفیر احمد سفیر یو زلبیا تاسو خدمت کې حاضر دي کتون کو تاسو معلومه ده چې سیاسي میدان کې منګا د کاندیډیټو سره خبرې تیر کو د محل زوی سی پور اصغر کندور کې موجودی ما ودل ته کې چې کوم کاندیډیټ دی د نېشنل پارټي او امیدوارو او غي د وی سی پور نه چیرمن منتخب شوی دی او دغه کې خبرې به دغه سکو چې دا کوم الیکشن شو په دغه کې د سو سوچ او داسې په کوم فکر مان را پاتې دی چې نن کامیاب شو او اوس احساسات څه دي د سره خبرې کوو رحمان الرحیم ستاسو د ډیره شکریا ادا کوم چې زمونږ د غریبی حلقې تم چکر رہوالو او زمونږ د غریبانو تاسو پښتنه وکړه او مونږ نیت د سیاسم یو کلی دی چې زمونږ د خلکو تل ته ډیر تکلیف دی عمران خان سے ماته لول دا وایا چې مخکې د پی ټی آی سره سلنګ برابر او هغه سره پارټي ماټي کې شرکت کړي او عمران خان دی وژنه کنه صرف ټول عمر د نېشنل یې نسوي زه ټول عمر پیدایشي نېشنل یې ماس زما د نېشنل پیدایشي نېشنل پیدایشي نېشنل اچھا صحیح مرادي نېشنل صحیح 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 درته ته وای چې الیکشن کې حصہ په کم سوچ اخیستی و نن چې تاسو ته کامیابی میراو شو د چیرمن په صورت کې کم سوچ چې هغه تاسو مجبور کې یو د الیکشن کې حصہ واخ یاره بهرحال چې ته زمنګ دی علاقې ته وګوري زمنګ د باجوړ یو د سي علاقې ده چې د ولیسم نه کله کته ته خار تر تلل شي نو به باجول شي هغه ته پرشتي باجول دا چې خارې ده زمونږ چارمن تر تراشه ټول ستونزي مطلب سختي دلته ډیره پریشانی نه دي مونږ ته کو مطلب ته یو خان لور شي او د دسخط ته وي یا کوم ملک لور شي نو کلی کې د ته وی کی کلی خني ته نه کوي کو بهرحال به نور کسان لور شي د تعلیمان ته وګوره ټول ماشومان زمونږ په لارو کوڅو کې ګرځي د اسکول داسې یو سہولت نشته دی کو مطلب کوم اسکولونه هم دي نو استادان پکې نشته دي ته ورشه سر ته ورشه معلومات ته کومه پاسمندګي وه دلته چې کوم دا سہولت سہولیات نو د دغه لکه بل تاسو دلته کې الیکشن کې سبق سہولت هم نشته دی بهرحال دا چې نوابي سیستم دی زوره ورته د مونږ چې هر انسان ته خپل خپل حقوق خپل خپل حق ملو شي بل راته وای چې نن تاسو چیرمن شوي څه سوچ لري څه فکر شته څه احساسات شته د قوم تاسو باندې اعتماد وکړو دومره ورته تاسو ملاو شو څه سوچم څه فکر کړم ان شاء الله نیت کوم دا دی د دې قوم څخه د الله پاک ډیر خو کی او وټ خلک په اعتماد ورکړي ان شاء الله به ما اعتماد بهرحال زماره پر ډیر تاسو څه بیک گراوند مخکنه خاندانی خدماتو تاسو په خپل څه خدماتو دغه راته وای چې څنګه تاسو باندې اعتماد کوم ټول عمر د خپل قوم له ان شاء الله په دې کلی په دې وطن کې موږ ټول عمر په غریب سړی باندې ولاړ یو د غریب سړی مرسته کوو مطلب د سړی سره سړی زیاته کوي اغله ورکو جواب ورکو چې د غریب سړی سوال یې زیاته کوي عمران خان دار ته وای چې دلته کې تاسو کوم مسایل ذکر وکړو په هغه کې صحت هم ذکر وکړو روزګار خبر تاسو کوم چې بارډر دلته نږدې دی مت قسمتې زمونږ دار چې بارډر هغه بند دی دلته کې زمونږ ټول چې کوم غریبانان دي هغه غریبانان پینډۍ کې لاهور کې په ملک په مختلفو برخو کې هلته کې روزګار کوي کو چرته بارډر مونږ ته آزاد شي نو دغه چې کوم غټه مسله ده مونږ ته د روزګار څه غني چې دغه مسله به حل نشي ان شاء الله مېن ګوره کو ته لاړګي ته لاړ چې ته کوم شینوار یو ګوره هغه ته بارډر کول او د کوم غریب دی ته یو شینوار د سیمه ته وکړه چې داغه دوه درې ټریلې نشته مونږ خو هغه طرف ته بارډر باندې روزګار خو ټیک دشته دی نه کو بارډر باندې هم مونږ ته نور مشکلات ډیر دي د هسپتال مونږ ته ډیر اهم ضرورت دی د دې ځینه کډلیډیز بیمار شي مطلب دا دی د بال بچکی شي د بجول خار ته وړي ستانه د هغه ځینه کم از کم آنې جانې 4000 روپۍ ګاړی لی مونږ خو غریب خالی کیو زمونږ 4000 روپۍ بس کیږي کالج شته دی نه په دې موقعه باندې دلته نه اسکول شته نه کالج شته مطلب نه صحت شته نه تعلیم شته روزګار هم نشته بارډر پر هم نشته دلته مونږ ته ډیر مشکلات دي په دې لړ کې تاسو څه فکر شته څه سوچته چې د حکومت د دروازې نه د حکومت د کور نه تاسو دې قوم ته دغه روزګار دغه تعلیم دغه صحت په لړ کې تاسو څه فکر کړی چې دغه تاسو راوړل دي قوم له یاره ان شاء الله تعالی زه خو را پاسې دلم په دې نعمت نیتې مچ د خپل قوم خدمت وکم صحیح د هسپتال منډه تر لمم ان شاء الله د اسکول امام د سرک امام د اوبو ملوام د هر شي مرسته ول ان شاء الله تعالی زه کوم د بجلی
د بجلی موږ ته انتهایی ډېر ضرورت دی. فیوچر کې څه پلاننګ شته، څه سوچ شته داسې د علاقې دپاره یا د خپل سیاست دپاره څه پلاننګ شته؟ یاره ان شاء الله تعالی نیت خو همدا دی چې مخ په پورته به ځو، مخ په خپته به نه راځو. زمونږ چې څونه د وسه کېږي او څونه منډه ترله د وسه کېږي، ان شاء الله تعالی موږ به د خپل قام دپاره د شپې د ورځې هر قسم به ورته زموږ دروازې کھلاوي او موږ به خپل محنت کوو. بره سیاست کې څه شي ته مرادې دي، څه سوچ خو هغه راته لږ واضح کوي د فیوچر چې کوم تاسو کوم ارادې لارې په سیاست کې هغه راته کتونکو سره لږ ظاهر یاره. کو سیاست د زده ویم زموږ خو ارادې دا دي چې عمران خان را کوس کې زه پکې نه ما، خو مطلب دا دی چې د هر سړي یو خپل خپل لیمټ دی. کنه زما خو د عمران خان کور سیم کوکه ده چې وزیر اعظم تو پورې مراده ده او وزیر اعظم کینګم ان شاء الله کم هم نه ویم دا مې موبره د وزیر اعظم پورې مراده شته او ان شاء الله د دې ټول چارمنګ د پاره د دې ټول د باجول د پاره ان شاء الله تعالی چې حق ته حق ملاو شي، حقدار ته حق ملاو شي. دا دې منشور دی او دا دې سوچ دی ان شاء الله دا مې د ټول خلکو سره صحیح د ټول چارمنګ را سره دی ان شاء الله کسان دی دا بزر اغوالما چه تنگی دا بازار نا یو کلیمیٹر برا سرک ڈبل تلے دے بقایا پورتا دا بارڈر پوری والی سنگل سرک تلے دے دی با انشاءاللہ تعالی زت پوس کو زبر دی خلکو ته پوس کوم. ټیک دا ډیر مننه ډیر مننه. شکریہ شکریہ کتن کو داو عمران خان چې هغه وی زبا عمران خان جوړی گم هو دا عمران خان په کرسی و وی کې نه ما او دمه وی سوچ دا مې فکر دی کتن کو قبایل خلکو چې پسماند دی او سوچ یو ګوري ګوري په سوچ پسماند نه دی د ځوان تاسو کو اندازا غیستی کنه چې د ځوان کم سوچ دی کم میشن نه دی کم فکر لري دغه سي د هر قبایلی د هر با جوړی د هر چارمنګي سوچ دی د بد مرغ چې څوکې پورته تلوتا یا پورته په مخ وړاندې پرې خود ته نه پرېږدي الله دې وکړي چې دا کم سوچ لري دغه ته عملي جامې واغوندي او دا په دغه چې کم سوچ دی دا کم ویژن دی او په دغه کامیاب شي. بل پروګرام پر خپل ورسره احمد سفیر ته اجازه ورکړي. ولي الله پامان. پاکستان زنده باد.